سلامونه او درنښت ګران لیدونکو. په دغه ویډیو کې درته د CWNP کمپنۍ سرټیفاید وایرلس نتورک پروفیشنلز دغه کمپنۍ خوندور سرټیفیکیټ په هکله معلومات درکو چې ډیر زیاته مرسته به درسره وکړي. اوس په دې ویډیو کې تاسو دغه پوښتنه جوابیږي چې د مایکروټیک ترڅنګ CWNP سرټیفیکیټ ولې وکړم. دغه پوښتنه راته جوابوم او د دې کوم سرټیفیکیټس دي او کوم یو تاسو ته ګټور دي چې هغه ملګرو که تاسو چیرته د MTCNA آوټلاین وګورئ کنه دا خو د دې هغه لومړنی کورس دی تاسو به وګورئ چې دوی تاسو ته درښایي چې هغه د مایکروټیک بیسیک کنفیګریشن وکړئ DHCP فایل کې وایرلس کې چینجز راوړئ ټنلینګ وکړئ او یا هم بینډویډ منیجمنټ وکړئ ګورئ د تیوري ریلیټډ داسې خاص څه نشته ستاسو فکر شته که چیرته تاسو راشئ بل سرټیفیکیټ چې زما د دوی ډېر خوښیږي هغه مایکروټیک سرټیفاید وایرلس انجینیر دی که دلته هم راشئ دلته به بیا هم داسې ګوره ټولز باندې درته کار کوي چې CCQ څه شی دی همدارنګه د وای فای مختلف ورژنې څه شی دي کوم مختلف موډونه دي خو تاسو وګورئ چې د تیوري ریلیټډ داسې خاص څه نشته یعنې د مایکروټیک ټول کار زیاتره کورسونو کې په وایرلس سایډ کې دا کار دی چې دوی تاسو ته هغه اپشن ښایي چې دا اپشن ولګوه بس داسې کار به وشي ملګرو فکر مو شته دلته تیوري یو څه اهمیت لري ملګرو ګورئ که تاسو مایکروټیک کې دا زده کوئ چې 2.4 ګیګا هرتز کې موږ سره دلته ډېر په سختۍ به تاسو دا زده کوئ چې تاسو ته دا شیان وښایي مې بي MTCW کې درته ووایي چې وښایي چې 2.4 ګیګا هرتز کې دغه عمره چینل دي 5 ګیګا هرتز کې دغه عمره چینل دي 6 ګیګا هرتز کې دغه بینډونو کې کوم چینل دي نو دلته بیا تاسو دا د دې شیانو هغه څه چې ګوري که نه هغه بیهایند د سین ټول فوکس چې ګوري هغه بیا په مایکروټیک کې نشته او هغه ډېره هم دي د نمونې په ډول تاسو صرف دغه عمره زده کړي چې لاړ شئ شپږم چینل وکاروئ یولسم چینل وکاروئ په 2.4 ګیګا هرتز کې اوس تاسو نه پوهېږئ چې دا ولې زه کاروم د دې تر شا لاجیک څه شی دی او دلته که چېرته زه چینل وید وکړم د 20 میګا هرتز په ځای 40 میګا هرتز وکاروم څه به وشي پریزنل زون څه شی دی موږ سره همدارنګه موږ سره CCQ څه شی دی د ترڅنګ موږ سره چې کوم فریکونسیز دي دا د دې د فریکونسي او د دې چې هغه هرتز دی هغه څه شی دی د فریکونسي او د ویب لینث ترمنځ رابطه څه شی دی که چېرته موږ 5 ګیګا هرتز 6 ګیګا هرتز کاروو سپیډ زیاتیږي رینج ولې کمیږي بینډویډ څه شی دی د ترڅنګ هغه د چې کوم مختلف قسمه انټینه دي هغه ګین څه شی دی DBI څه شی دی ملګرو دغه د وایرلس هغه تیوري ډېره زیاته اهمه ده نو ګورئ مایکروټیک چې کوم سرټیفیکیشن دی چک ولګوه اپشن ولګوه کار به کوي خو هغه بیهایند د سین تاسو په ډېر څه نه پوهېږئ په ډېر څه مو چې پوهېږئ نو د مایکروټیک ریلیټډ دغه کورسونه وګورئ هغه اپشنو باندې ځان پوه کوي صحیح ده ملګرو له ده وروسته بیا راشئ یو کمپنۍ ده کوم چې CWNP ده یعنې سرټیفاید وایرلس نتورک پروفیشنل که د دې اباوټ په هکله زه معلومات وګورم آی تھنک 2000 کال خواوشا کې دا کمپنۍ پاونډ شوې ده او سرټیفیکیټ یې په نړیواله توګه ښه منل شوي سرټیفیکیټ یې داسې نه ده چې بیکاره سرټیفیکیټ دي ښه منل شوي سرټیفیکیټ دي ډېر خلک پرې باور کوي د CWNP سرټیفیکیټ په هکله که تاسو دلته راشئ د CWNP سرټیفیکیټ کې ملګرو مختلف قسم لیولې دي چې تاسو دلته وایم د دې لومړنی سرټیفیکیټ چې کوم دی هغه بیخي بیسیک دی هغه CWSS دی سرټیفاید وایرلس سیل سپیشلیسټ بیا پسې چې کوم دی هغه CWTS دی سرټیفاید وایرلس ټیکنالوژي سپیشلیسټ که چېرته تاسو مایکروټیک کې MTCNA کړي یا مخکې تللي یاستئ بیا د دوه سرټیفیکیټ نه تېر شئ مستقیما راشئ CWNA سرټیفیکیټ زما ډېر خوښېږي که نه ملګرو دغه تیوري ګوره ډېره اهمه ده ډېره اهمه ده که تاسو په های لیول کار کوئ دغه تیوري کې تاسو باید پوه شئ چې دې اپشن شاته ولې ما دا اپشن ولګو ما په 2.4 ګیګا هرتز کې ولې د 20 میګا هرتز په ځای 40 میګا هرتز یعنې هغه دغه چینل وید ولې ما زیات کو د دې څه کوم مشکلات راتلی شي که نه په دغه شانو او که نور تیوري باندې د نمونې پر تاسو مایکروټیک یو ډیوایس کې لیکلي AC دا ډیوایس AC سپورټ لري اوس تاسو نه پوهېږئ چې AC څه معنا ده وای فای کوم ورژن دی د ښېګڼې کوم دي مایمو څه شی دی ملټي مایمو څه شی دی MU مایمو SU مایمو څه شی دی همدارنګه پولرایزیشن څه شی دی ډېر اهمې خبرې دي که نه چې هغه دلته کوی شي نو مستقیما راشئ CWNA وکړئ لکه څنګه چې MTCNA دی داسې دا کورس دی خو دې کې تیوري ډېره زیاته ملګرو بل ملګرو یو خبره معنی شو CWNP چې کوم ارګنایزیشن دا چې کوم سرټیفیکیټ وانه کوي لکه د کمپټیا غونې کمپنۍ ده هیڅ کوم ډیوایس نه لري د دې سرټیفیکیشن هم وینډر نیوټرل دی معنی هیڅ وینډر
تړلي نه دي مګر د مایکروټیک چې کوم کورسونه دي خو د مایکروټیک په ډیوایس پورې تړلي دي. کله چې CWNA وکړله بیا تاسو درې بېلابېل نور سرټیفیکیټ کولی شئ. که چېرته سیکیورټي پکې وایي نو بیا CWSP ده. که چېرته انالیسس کوئ دا د ټربل شوټینګ دپاره ډېره هم دی. او که چېرته ډیزاینینګ بیا نو سرټیفاید وایل دا ټول د وای فای ریلیټډ ټریکس دي ښه ملګرو. که بیا هم د وای فای ټریک کې تاسو ایډوانس دی نو بیا به CWNE کوئ چې ایکسپرټ شئ. دغه زمونږ د وای فای ټریک سره کار دی. CWNA وکئ بیا پسې CWSP کوئ AP کوئ DP کوئ او که ایډوانس ته ځئ نو بیا به CW سرټیفاید ایکسپرټ کیږئ. بیا دې د IT ټریک هم لري او نور ټریک هم لري خو زمونږ یې صرف سرټیفیکیټ سره دلته کار د دې ترڅنګ ملګرو تاسو کولی شئ چې یوبیکوټي کورسونو کې هم بیا دومره تیوري نشته خو تاسو یې کتلی شئ چې وایي ګورئ چې ګوره د دې چې کوم دا UBWS دی UBNT براډبینډ وایرلس سپیشلیست دی براډبینډ باندې ډېر کار کوي چې پوینټ ټو پوینټ او ملټي پوینټ د دې IRMX او آیر فایبر دغه پروتوکولز باندې ځان پوهې کوي. بیا UWA چې کوم دی دا یونیفای وایرلس اډمن دی چې دوی تاسو ته اکسس پوینټ او یونیفای ډیوایسز باندې خبر کوي. ګوره دلته تاسو ته لږ لږ وایي چې 2.456 ګیګاهرتز بینډ او په دې کې څه خبرې دي مایمو پولرایزیشن چې مخکې مې ویله دلته یو څه تیوري بیا شته نو دا هم که تاسو کوئ بیا کولی شئ. او سیسکو چې دی دوی خو CCNA وایرلس اوس نور 2026 کې اوس نه مني ختمه شوې ده. CCNA وایرلس تاسو نشئ کولی مګر CCNP وایرلس کولی شئ. تاسو CCNP وایرلس کوئ خو دوی بیا خپل ډیوایسز باندې لږ کار کوي میرا کې او داسې نور بیا ډېر فوکس کوي. نو که زه دلته راشم ما سره د CWNP یو کتاب دی تاسو دا وګورئ څومره خوندور معلومات به پکې وي. د CWNP لومړنی سرټیفیکیټ چې کوم زه غواړم چې تاسو وایي کوئ هغه CWNA دی ښه تاسو CWNA سرټیفیکیټ وکړئ ډېر څه به زده کړئ ښه. دلته یو کتاب دی چې زه یې مطالعه کوم ډېر څه مې ترې زده کړل او زموږ دا هیله ده چې څه زده کړو. آی تھنک د CWNA اوس وروستنی اګزام 109 دی ما سره 106 دی خو تقریبا دومره څه چینج به پکې نه وي. اوس که تاسو دا کتاب وګورئ که نه په دومره او یقین وکړئ زه ډېر وخت نه په تمه وم چې د وایرلس ریلیټډ داسې معلومات زما په کار دی چې ما ته پریکټیکلي راشي په عملي نو هغه دلته دي. تاسو دې چپټر یې وګورئ چې څومره خوندور معلومات دي په دې کې. نو ملګرو دا کتاب او دغه کورس تاسو تعقیب کړئ نو ډېر څه به ترې زده کړئ. DPS چینل څه ته ویل کېږي موږ څنګه کاروو مختلف ګوره دلته تاسو وګورئ د دې هغه مختلف قسم دومره خوندور معلومات به دې کې پیدا کړئ تاسو که نه چې زه تاسو ته څه ووایم. مختلف قسم انټینا ګوره دلته اوس ویبلین باندې د خبرې کوي د ویبلین او فریکونسۍ ترمنځ څه ارتباطات دي که نه په دې باندې درته خبرې کوي. اوس فریکونسي پکې راغله همداسې نو دا چې تاسو مطالعه کوئ ډېر ښه خوند به وکړي ښه. مختلف مشکلات دي چې موږ یې په څه کولی شو کله چې موږ سیګنل لیږو ابزورپشن دی ریفلیکشن دی او د ترڅنګ سکیټرینګ دی ریپریکشن دی دا ټول مشکلات دي دا به څنګه ټربل شوټ کوو څنګه به یو ښه پریزنل زون اچیو کوو. نو ملګرو دا ټولې خبرې چې کوم دي که نه دا دلته شته. نو ځکه تاسو ته وایم چې خیر تاسو دا ترتیب وکړئ. مایکروټیک کورس چې مو کو دغه بیا د UBNT ډیوایسز باندې کار کوئ بیا د کتابونو موږ سره شته که تاسو په انټرنیټ هم ډېر په اسانۍ پیدا کولی شئ. خو زه وایم چې مایکروټیک کورس مو وکړو که نه مستقیما راشئ CWNP کمپنۍ ته او د CWNP CWNA وکړئ بیا که مخ ته ځئ پکې که نه ځکه ګوره وایرلس کې آپشن هم صحیح دی سمپل زیاتره تاسو ملګري وایي چې کوم وایرلس ISP کار کوي دوی تیوري باندې زیات نه پوهېږي بس صرف وایي چې دا داسې که 5 ګیګاهرتز وکاروه دا چینل پکې وکاروه فریکونسي دا کا ویری 40 میګاهرتز کا نور بیهایند د سین نه پوهېږي چې موږ دا څه کوو او څه نه کېږي که نه. دا ویډیو مې صرف همدې په خاطر جوړ کړه چې تاسو ته ووایم چې یس د مایکروټیک نه بغیر که تاسو چېرته یوبیکوټي باندې ځانګړی کار کوئ نو د مایکروټیک کورسونه یوازې د مایکروټیک ډیوایسز باندې وي او د هغوی خپل پروټوکول خپل ډیوایسز باندې خبرې کوي. که تاسو د UBNT ګورئ دوی خپل ډیوایسز یونیفای سیسټم باندې پوهې کوي دوی درته خپل ډیوایسز ښایي چې لایټ بیم پاور بیم نانو سټیشن نانو برج دغه ډیوایسونو باندې درته کار کوي په دغه ډیوایسونو مو پوهې کوي. سیسکو مو په خپل میرا کې او نور ډیوایسونو پوهې کوي مګر CWNA زما د خوښې په وایرلس کې کورس هغه کورس دی چې I will give it 100 marks ځکه دا ما په هر څه پوهې کوي ما پوهې کوي چې دا ډیټا څنګه ځي د وایرلس کې کوم پروټوکول دی WPS څه شی دی WPS څه شی دی WEP څه شی دی WPA2 3 انټرپرایز پرسنل TCAP څه شی دی IS څه شی دی
د په دې ما پوه کوي چې دا کار څنګه کیږي. نو دا بیم فارمینګ څه شی دی؟ نو دغه هغه څه دي چې دا تاسو ته مهبي په هیڅ کورس کې میلاو نشي. شاید زموږ په دې مایکروټیک کورس کې هم تاسو ته موږ دومره ډیپ کار ونه کړو. او زیاتره ملګري موږ پوښتنه کوي یقین وکړه چې غواړم په وایرلس باندې پوه شم چې مایکروټیک وکړي. وایي نه یقین وکړه داسې مسلې دي پوهېږي چې دا دماغ چې دا خو ما هغه څه زده نه کړل که نه. لکه زیاتره اول ورځ موږ سره ملګرو تماس ونیو چې وایرلس کې کار کول غواړم. ما ورته زموږ مایکروټیک وګوره. مایکروټیک چې تقریبا څومره ویډیوګان چې موږ ریکارډ کړي دا یې وکتلې. نو بیا یې ویل چې لکه د وایرلس څخه اساساتو باندې غواړم ځان پوه کړم که نه. دلته خو اساسات نشته، مستقیما ډي سی پي فعاله کړه، لاړ شه دا شنن انتخاب کړه، لاړ شه دغه اپشن انتخاب کړه. نو د وایرلس کنسپټ نشته چې لکه دا څنګه کار کیږي، دا ډیټا څنګه لیږل کیږي. نو دغه خبرو باندې وی پی زه غواړم چې پوه شم. بیا ورته مې وویل چې د CWNP کمپنۍ CWNA وکړه. بس دا ډېر خوندور کار دی. نو که وایرلس کې کار کوئ زما ریکمنډیشن دا دی چې د مایکروټیک او یوبیکویټي نه چې لږ ځان پوه کړو، ځکه دغه دوه کمپنۍ سره اوس ډیوایسز یې په وایرلس کې پوینټ ټو پوینټ ملټي پوینټ او نور ډیوایسونه لانګ رینج انټینا همداسې مختلف ډیوایسز کې چې د سره کمپټیشن کې دي. نو د دواړو کورسونه چې دي سپیسیفیک دغه ډیوایس طریقه درته ښایي چې څنګه به دا تاسو دغه کوئ. که زه راشم ما سره دلته مې بي د یوبیکویټي هم یو څه کورسونه وي. دا UBWA دی، براډ بینډ وایرلس اډمین باندې چې تا کله پرې کوي. ګوره که دلته راشي دې کې به هم انشاءالله خوندور معلومات وي. ګوره دوی خپل ډېر معلومات خوندور معلومات دوی هم درکوي. نو ګوره دوی براډ بینډ باندې دا کورس په براډ بینډ دی. نو تاسو ته پوینټ ټو پوینټ او ملټي پوینټ لینک د اخیستلو، سیګنل د صحیح تللو او ټولې خبرې دلته کړي دي. SNR څه شی دی؟ ګوره یوبیکویټي ایر پریزم ته اوس راغلي. نو د یو ښکاره خبره ده چې خپل ټیکنالوژي نه خپل پروټوکول موډولیشن رشته موډولیشن ډېره هم خبره تاسو زده کوي په دې کې. د موډولیشن پروسس څنګه دی هغه دلته تشریح کوي. ګوره انټینا گین باندې درته خبرې کوي. مایمو SU مایمو MU مایمو پولرایزیشن چې دا به تاسو د مایکروټیک په کورس کې سویم کې تاسو خاص پیدا شي. ښه نو اوس خبره فاینلی څه شو؟ فاینلی خبره دا شو که مایکروټیک ډیوایسز باندې کار کوي. ګوره د مایکروټیک یو بنټي چې کوم کورسونه دي مې بي جست 10 days کې هر څه کمپلیټ شي، ځکه اپشن نیکسټ اوکې دی. نو که چېرته مایکروټیک ډیوایسز باندې کار کوي بیا د مایکروټیک یو څه کورسونه کوي MTCNA یا مخکې. که یوبیکوټي باندې کار کوي بیا یا یو بنټي د دې یو کورس دا وکړي. خو که د دې شاته چې کوم تیوري ده او په تیوري په ځان پوه کول غواړئ د WNP کمپنۍ د وای فای چې کوم ټریک دی دا وکړئ. CWNA خو حتما وکړئ. نو هیله لرم چې ډېر څه به مو زده کړي، معلومات مو سره شریک کړل. بس موږ هم غواړو چې هغه معلومات تاسو سره شریک کړو چې تاسو ته ګټور دی او څه ګټه ترې والئ.